ویلے کی گی د یو خبر دا چې په یو ځنګل کې با ټونی مرغۍ اوسېدله او د ټونی مرغۍ واده د تور قارغه سره شوی وي او ټونی مرغۍ درې انډې اچولی وي او هغه انډو ته دی دواړه ډیر زیات خوشاله وي او په دې کې یوه ورځ ټونی مرغۍ په خپل کچن کې ناسته وي او ناشتا تیاروي چې اچانک موسم ډیر زیات خراب شي زما څونه خیال دی نن ډیر زیات توپان دی او نن خو به باران هم راښکې کېږي او د ډیر باران او د توپان د وجې خو د بجلۍ د کرن هم خطره وي او اسې نه چرته ډیر توپان او د باران د وجې زما انډو ته څه نقصان جوړ نه شي زمدسې کار کومه چې دا ناشته زر زر تیارومه او د خپلو انډو خواله ورځمه او د خپلو انډو خیال ساتمه او په دې وخت کې کیچن ته د ټونی مرغۍ خاوند تور قارغه راشي او بیا ټونی مرغۍ ته وایي اے ښځې د غانډو خیال دې کلی دی هغه انډې دې په صحیح زمانې خستې دي او کنه هسې نه چرته د ډیر باران او د توپان د وجې زمونږ غانډو ته نقصان جوړ نه شي او سړیا هغه انډې خو ما په صحیح زمانې خستې دي خو بیا هم ډیر زیات توپان دی او باران به مرخ کیږي او د ډیر توپان او د ډیر باران د وجې د بجلۍ د کرن هم خطره وي او اسې نه چرته هغه بجلۍ د کرن د وجې زمونږ انډو ته څه نقصان جوړ نه شي د دې خبرې ما سره ډیر زیات غم دی اے ښځې ته ناشته تیاره کړه او زه د هغه انډو خواله ورځم او د هغه انډو خیال ساتم سید سړیا زه تلاړ شه او د هغه انډو خیال ساتا او زستا ناشته تیاروما او دال تیل دراوړما او د دین پس به تور قارغه د دې زین روان شي او د اغه انډو خاله ور شي او د اغه انډو خیال ساتي او د دین پس به ټونی مرغۍ ناشته تیار کی او اغه ناشته د تور قارغه خاله ور وړي او د دوانه به وخوري او چې کله ما خام شي نو ډیر تیز باران راخ کی شي او ډیر تیز توپان وي او پاسمان کې ډیر تیز تیز برېخناګانی کیږي او د دې نه پس به ټونی مرغۍ او د ټونی مرغۍ خاوند تور قارغه خپلې انډې روالي او یو بند کمرې ته لاړ شي او دا خو موسم نورم ډیر زیات خراب شو او ډیر تیز باران هم راخ کې شو اسې نه چرته د ډیر باران او د توپان د وجې زمنګ انډو ته څه نقصان جوړ نه شي یا خدای پاکا زه تا ته دا سوال کوم چې زما د انډو حفاظت وکي چې زما انډو ته څه نقصان جوړ نه شي اے خزی تمخه پکی گا اللہ پاک با ضرور زمنگا دا انډو حفاظت کئی او دغه شانې ټول شپه خز او خاون د خپلو انډو خوا ته ناشوي او د واگانې کوي چې کله سار شي نو موسم بالکل ټیک شي او باران نوي نو به ټونی مرغۍ او د ټونی مرغۍ خاون تور قارغه به د خپلو انډو خواله ور شي او کله چې دی دواړه خپلو انډو ته خیال وکي نو هغه انډې خوځیږي او د هغه انډو نه د بچو اوازونه راځي اے سړیا تو ګوره کنه زمنګ انډې خوځیږي او زمنګ د انډو نه د بچو اوازونه راځي او بالکل زمنګ د انډو نه د بچو اوازونه راځي د دینه دا معلومیږي چې زمنګ د انډو نه بچی راوتو والدي او د ماخام پورې با زمنګ د انډو نه بچی راوځي او اے خزی ته یو کار وکا د ماخام خوراک په وخت باندې تیار کا او په خوراک کې نرم الوان پخا کا او کلا چې ما خام زمنګ بچی دانډو نروزی نو ډیر زیات به وږي شوی وي چې به ول نرم الوا ورکو او چې وی خوري اے سړیا تې چې پروا ما کوا زبا د ما خام خوراک په وخت باندې تیار کما او خپل بچو لبا نرم الوا پخا کما او د دې نه پس به ټونی مرغۍ کې چن تلاړ شي او خپل بچو لا نرم الوا پخا کی
उकला ची माखाम शी नो दा आगा अंडोना यो द्री खेस्ता बच्ची रवूजी पली दना माने ख्वागा बिल्कुल सही सलामत वी नो बे तोर कारगा दखपल जान सरवू आई। शुकर दे जमंग बच्ची बिल्कुल सही सलामत दी और सिहत मंदी। शुकर दे जमंग बची बिल्कुल सही सलामत दी अंडो न रवतल औ जनंडे रजियात खुशाले मा औ ददे न पस बेटूनी मरगई खपलो द्रेवाणो बचोला अलवा वर की औ अगई माड़ की जमा बचो नोरा अलवा मुखरे औ जानु न माड़ कई मा खुडेर ज्यात अरमान कले औ चेता सुबह कला ददी अंडो न रउजई जमा पजला माने डेर ज्यात अरमानु न दी। ए खजे ददी बचो प खुशाले के बा गावंडियाने मरगई बा जमंग कर मुबारकई द पारा राजी औ तद शिकार वका ची उखले शान खुराक तैयार का औ जब बाजार तलाड़ शमा औ द बाजार न ब गुलाम जामन औ मठाई रावड़मा द खुशाले मुकदा ची द टोल उखले खगीशी सही द सड़िया जब सार ला खुले मजेदार खुराक तैयार कमा औ तबम गुलाम जामन औ उकला ची सार शी नुटूनी मरगी किचन तलाड़ शी औ किसम किसम खुराकुना तैयार की औ बलख्वा तोर कारगो बाजार तलाड़ शी औ गुलाम जामन औ मटाई रावड़ी औ ददी नफस बे गावंडियानी मरगई द टूनी मरगई द बचो द मुबारकई द पारा राशि औ द टूनी मरगई बचो लडेर ज्याते तोपे रावड़ी मुबारक शाह बचिम दी कल मंगा खबर शुलू नो मंगा डेर ज्यात खुशाल शुलू औ मंगा वेल चिराजे वर्षु औ मुबारक वरला वरकु खुराक रवाली औ पयोजे मानी खुराक वकी औ पखपल मेंस की खेस्ता खेस्ता खबरिम दयोबल सरा कवि او د دین افس بیا غا گاونډیانی مرغی د دې زین افاتیږي او خپل خپل کورونو ته لاړی شي او پدې کې څور ازی تیری شي او د ټونی مرغی دوه بچي په خپل مینس کې لوبي کوي او مستیانی کوي خود ټونی مرغی یو بچی چې کم وی نو هغه په خپل ځای باندې پروت وی او د خپل ځای نه پاتې دلم نشي او نه څه خوړلې شي هغه مازور وی کله چې ټونی مرغی او تور قارغه دا ویني نو ډیر زیات خپه شي ای سړیا زما څونه خیال دې چې زمنګ دا یو بچی بی مار دے زکا چیزا منگا دا دو بچی پخپل مینس کی لو بی کئی او مستیانی کئی او زمنگا دا بچے نخوراک کولے شی او نے دخپل زین پاتے دلے شی ایسے لیا منگ باوز سکو او خزی ماتم دا سخکاری چیزا منگا دا یو بچے بی مار دے خوتا مخا پکے گا زم دا سکار کو ما چیزا ما او یو ڈاکتر راو لما چه ڈاکتر زمنگ بچی لا علاج وکی نو زمنگ بچے با اللہ بالکل ٹک کی تمخ پکے گا ز زما او ڈاکتر را ولما ددی نفس بے تور قارغو ددی زین لاڑ شی او یو مرغی ڈاکتر خپل کور ترا ولی او آغا مرغی ڈاکتر ددی د بچی علاج وکی او دغه شان وخت په تیرې دو سرا د ټونی مرغی او د تور قارغو بچے بالکل ٹک شی او د نورو بچو سرا لوبي کوي او د دې نفس به تور قارغو او ټونی مرغی د خپل دریوانو بچو سره په خوشحالی مانی زندگی تیروي عمل کرو کچرته دا کہانی ستاسو خو غشي وی نو دا ویډیو لایک کئ د خپل مرګرو سره شیر کئ او زمنګ د یوټیوب چینل ور سره سبسکرایب کئ او کوار چرته وی نو خوشاله او آباد او بریالي وسئ او اسماله را کئ اجازه د لوی الله پامان پا